بسم الله الرحمن الرحیم فزکس کلاس 9 چپٹر 2 چپٹر نیم مو سره دی کائنمیٹکس کائنمیٹکس دا څه شی دی کائنمیٹکس مو سره د فزکس برانچ دی او دی کې مونږ سټڈی کوو صرف او صرف د موشن باره کې وداؤټ ریفرنس او فورس د فورس هیڅ قسم حواله پکې مونږ نه ورکو لکه فور اگزامپل زه به تاسو دا وایم کنه یو گاډی دی هغه روان دی صحیح دی کنه نو آیا دی په لینیر موشن کې دی ریکټینګولر سو ته سرکولر موشن کې بس موږ صرف دا وایو یا دی په لینیر موشن کې روان دی یا په سرکولر موشن کې روان دی کنه خو موږ باید دا نه وایو چې دی دا موشن کې د څه وجه نه کوي دا شاته پکې دا فورس ریفرنس په موږ نه ورکو په کاینمیټک چپټر کې موږ موشن بار بار راځي موشن به ډیسکس کوو خو د فورسز حواله به نه ورکو چې آیا یو اوبجیکټ موږ سره موشن کوي دا موشن کوي خو د په شاته نه کم فورس لګي دا موږ نه وایو دریم چپټر بیا موږ سره دی ډاینامیک ډاینامیک کې موږ باقاعده بیا دا وایو چې آیا دا باډي موشن کوي خو دا موشن د څه وجه نه کوي هغه وجه هغه فورس په هم ور سره موږ ډیسکس کوو لګل د موږ لیکلي کنه د برانچ آف فزیکس ویچ ډیل ویت د سټڈی آف موشن آف ا باډیز وداؤټ ریفرنس آف فورس د فزیکس برانچ دی کې موږ سټڈی کوو د څه د موشن سټڈی کوو خو وداؤټ ریفرنس آف فورس د فورس هیڅ قسم حواله موږ پکې نه ورکو بل ټاپک دی ریسټ ریسټ څه ته ویل کېږي ریسټ آیا ته ویل کېږي چې یو اوبجیکټ خپل پوزیشن نه چینج کوي ویت ریسپیکټ ټو دیئر سراؤنډنګ دا یو پین پروت دی په خپل ځای پروت دی دته هیڅ قسم سراؤنډنګ نه چینج کیږي دی پروت دی بدا ریسټ کې آیا که دی اوس داسې موږ موونګ دله ورکو نو د ده سراؤنډنګ اوس چینج کیږي لکه تاسو دې لیکلو سره وګورئ که نه دا د لیکل د ده سراؤنډنګ دي نو ګوره دته اوس دا پوزیشن دی دا سیټ دی دا اوس په ځای باندې دی ولاړ دی دا دی ریسټ کې دی اوس ورته وګورئ نو دته دا چینج شو اوس ورته دا چینج شو بوډي شو دا راغی نه ګوره مخکې ځي لیکل ورته بار بار چینج کیږي نو اوس دې څه کې دی موشن کې چې کله اوبجیکټ ته سراؤنډ پوزیشن چینج کوي ویت ریسپیکټ ټو دی سراؤنډنګ د دې سراؤنډنګ ریسپیکټ سره دې پوزیشن چینج کوي خو په موشن کې دی چې کله پوزیشن نه چینج کوي نو موږ سره پرېسټ کې دی دواړو کې صرف یو ټکی فرق دلته کې لیکوم غا ډز ناٹ چینج او دې کې موږ لیکو چینج بس اټس پوزیشن ویت ریسپیکټ ټو دی سراؤنډنګ موږ سره یو کوېشن داسې هم راتلی شي چې آیا داسې پاسبل ده چې یو اوبجیکټ موږ سره په ریسټ کې هم وي او په موشن کې هم وي په یو وخت نو آو دا پاسبل ده زه به داسې اگزامپل تاسو درکم کنه یو گاڑی دی موږ سره فور اگزامپل آی کې دوه کسان ناست دي یو دلته یو دلته او یو کس موږ سره دلته په ګراؤنډ ولاړ دی اوس دې کس ته دې ګراؤنډ والا کس ته دا کس موږ ته په موشن کې ښکاري که نه گاڑی موږ سره روانې که نه دې داسې روانې نو دی ګراؤنډ والا کس ته به دا کس په موشن کې ښکاري چې دی په موشن کې دی او دې کس ته به دا کس چې دا کم ورته ناست دی دا به ورته په ریسټ کې ښکاري لکه دې نه دا وشو که نه چې دا دوه کسان دي که نه دا دواړه یو بل ته چې ګوري که نه دی بوی چې موږ په ریسټ کې یو او چې ده ته ګوري که نه نو دی بوی چې موږ په موشن کې یو صحیح ده که نه نو دا موږ سره پاسبل ده یس اټ از پاسبل دیټ اوبجیکټ کین بی ایٹ ریسټ اینڈ ایٹ موشن ایٹ سیم ټایم دا موږ سره پاسبل ده چې اوبجیکټ موږ سره په ریسټ کې هم کیدای شي او په موشن کې هم کیدای شي په یو وخت کې لکه ما لیکلی ا باډی ان ا ټرین یا کار از ان سټیټ آف موشن ویت ریسپیکټ ټو ابزرور آن ا ګراؤنډ دا یو باډی ده په ګاډی کې ناست ده دی موږ سره په موشن کې دی ویت ریسپیکټ ټو د ده لحاظ سره که وګورئ که نه نو دا په موشن کې دی او دیم په موشن کې لکه دلته دا ښکاري چې دا دواړه موشن کې دي ویئر از د سیم اوبجیکټ از ایٹ ریسٹ ویت ریسپیکٹ ٹو دا ادر ابزرور ان ا ٹرین اگر تاسو تمہ ویل کہ دا مو سره ٹرین دے یا گاڑے دے دے کہ دا کم دو کسان نستی یو کس دل تا ولاڑو مونگا ای کیو منے کیو ویل چے دے کستا دا دواڑا پ موشن کی کاری صحیح دا او دارن کی ام دی اوبجیکٹ تا دا کس پرسٹ کی ہم کاری دے نم تا دا ظاہر شو چے باڈی مو سره پرسٹ کی ہم دا او پ موشن کی ہم دا دلته ما یو نوٹ لیکلی نوٹ کې ما دا لیکلی گا چې د موشن اینڈ ریسٹ آر ناٹ ابسلوٹ بٹ ریلیٹیو دا مو سره ابسلوٹ نشي کېدی ابسلوٹ آی ته ویل کېږي چې ځان لیو لکه دا دی کنه دته دا دواړه موشن کې ښکاري صحیح ده دته وای ابسلوٹ ریلیٹیو آی ته ویل کېږي چې دی دواړه دی په موشن کې ښکاري ځکه چې دته خو دی داسې روان دي کنه نو دی ته به داسې کوي چې دی په موشن کې دی موږ داسې لاړو او دته به ښکاري چې دی دواړه موشن کې یو بل سره ریلیٹیو دی دی دواړو ته دی په موشن کې کوي حالانکه دی مولاړ دی او دا دواړم ولاړ دی او که گاډی روانې که نه
نو دوی ته بخکاری چې دی په موشن کې ځکه نه دی تیر شو گاڑی سره لاړو دی په ځای پاتې شو نو دی ته بخکاری دی موشن کې او دی خو ولاړ دی دغه بد بد وړه کاری چې مو موشن کې ځکه دی سره لاړ نو ځکه موشن موږ سره کوم دی ریلیټو دی ابسولوټ نه دی د په ایم سی کیوز کې هم راتلی چې موشن او ریسټ ریلیټو دی که ابسولوټ دی او دا موږ سره ریلیټو دی ابسولوټ نه دی دې سره زموږ دا ټاپک ختم شو امید دی چې تاسو په مایند او کانسپټ دواړه کلیر شوي